سلامونه احترامات په دې هیله چې روغ جوړ اوسئ. دا د امیزون ورچوال اسسټنټ اتم لیکچر دی. په دې کې به موږ زده کوو چې یاره موږ څنګه کولی شو EIN نمبر دپاره اپلای وکړو. لومبی خو موږ دا زده کوو چې EIN نمبر څه ته وایي. نو که تاسې پوهېږئ په امریکا کې چې دی هر شخص دپاره هر نفر دپاره یو سیریل نمبر وي چې SSN ورته وایي، سوشل سیکیورټي نمبر. دا هر یو کس چې دی ځان له خپل نمبر لري چې په هماغې نمبر باندې دوی ټول معلومات هغې سره ثبت دي. همداسې که غواړئ تاسې غواړئ یو بزنس کولاو کړئ نو ستاسو د بزنس لپاره یو نمبر ورکول کېږي چې دې ته EIN وایي. راځو دې لپاره تاسو ته معلومات درکړو چې یاره EIN څه ته وایي. دا یعنې دلته تاسو دلته کتلی شئ what is EIN number. تاسو دلته معلومات کولی شئ. امپلایر ID نمبرز چې دا ګورئ دلته د هر بزنس لپاره ورکول کېږي. امپلایر آیډنټیفیکیشن نمبر also known as the federal employer identification number or the federal tax identification number. نو لنډه دا چې مطلب تاسو غواړئ یو بزنس کولاو کړئ نو تاسو دا EIN نمبر ډېر ضروري دی. اوس خبره دې کې ده چې څنګه کولی شو موږ یو EIN نمبر لاسته راوړو یا EIN نمبر دپاره اپلای وکړو. نو په دې موږ پوهېږو چې یاره موږ خو یو نن US سټیزن یو یا نن UK سټیزن یو. نو موږ سره نه SSN نمبر شته، نه را سره څه بل څه شته، او نه UK یا امریکا له USA له موږ سره ټریول کولی شو. نو همدا ده چې موږ به دې کې نن زده کوو چې یاره څنګه موږ از نن US یا نن UK سټیزن موږ د EIN نمبر لپاره اپلای وکړو. دلته لیکلي دي ګورئ instruction how a non-US citizen can get an EIN number یا UK citizen. نو دې لپاره دا ځینې افواه دي چې یاره ځینې خلک دا وایي چې یاره د US citizen یا هغه دپاره دا مطلب you need to be a US citizen. تاسو چې باید یو US citizen اوسئ هله تاسو EIN نمبر اخیستی شي. نو دا فالس ده. ځینې افوا داسې دي تاسو سره باید SSN نمبر وي، نه دا هم غلط ده. دلته ټول هغه افواه دي چې یاره دې باره کې مطلب خلک د EIN نمبر باره کې وایي چې یاره تاسو EIN نمبر څنګه اخیستی شئ. نو دغه افواګانې باید تاسو لومبی په دې ځان پوهېږئ چې یاره دا هېڅ افواه چې دي دا رښتیا نه دي. لکه مطلب ITN نمبر تاسو ته ضروري دی یا تاسو تھرډ پارټي کس لخوا به تاسو ته مطلب دا میلاویږي یا به تاسو دې لپاره پیمنټ کوئ یا به نور سره مطلب ډېر څه داسې څیزونه چې هغه غلط دي. نو مطلب دغه ځینې افواوې. اوس راځو څنګه کولی شو دا EIN نمبر مونږ چې دی دا واخلو. نو زه تاسو ته که ووایم که غواړو چې مونږ د EIN نمبر دپاره اپلای وکړو نو ګورئ که مونږ یو US سټیزن وو نو US سټیزن چې دی هغوی ډایرکټلی اپلای کولی شي د EIN نمبر دپاره. هغوی په دې دغه باندې ځي IRS.gov د خپل مطلب دغه سایټ ته ځي. دا ما سره مطلب د دې لینک کو ډایرکټلی ما پیسټ کو او هغوی دلته راځي ډایرکټلی اپلای کوي په دې دپاره. چې اپلای وکړي هغوی خپل SSN نمبر ورکوي او دلته او کله چې SSN نمبر ورکړو زه په دې باندې کلیک کوم دلته دې ډایرکټلی ماله وایي چې خپل ایلیجیبلیټي اول وګوره چې یاره ته ایلیجیبل یې نه یې. نو مطلب تا سره باید you may apply for EIN online if your principal business is located in the United States. مطلب ته باید یو LLC ولري. دا ډېره مهمه خبره ده. زه به تاسو ته دا دلته هم ووایم چې یاره څه څه ضروري دي EIN نمبر دپاره. نو تاسو باید یو LLC ولرئ، باید یو ویلډ ټیکس پییر آیډنټیفیکیشن نمبر ولرئ چې SSN یا ITIN یا بل کوم داسې نمبر وي تاسو باید دا ولرئ. نو دا څه شی و دا د یو US سټیزن دپاره دي چې هغه US سټیزن وي. خو که تاسو یو US سټیزن نه نو تاسو ډایرکټ دلته راشئ. تاسو بیا زده کوئ چې یاره موږ څنګه کولی شو هغوی ته دا فارم ولیږو. نو که تاسو غواړئ چې فارم هغوی ته ولیږئ دا تاسو په دوه طریقو کولی شئ. دلته لیکلي ګوره که if you want to open a US bank account for your LLC it looks much better when your EIN confirmation letter shows a US address. نو دا ځینې دا ورکوي. مطلب مې دې کې دی
چې غواړئ تاسو یو EIN نمبر ریسیو کړئ نو تاسو به لومړی دغه فارم فل کوئ فارم SS4 او دا فارم چې فل کوو دا به د IRS کوم دفتر چې دی دا به دوی له یا میل کوئ او یا به دوی له فیکس کوئ دلته لیکلي دي چې IRS له به یا میل کوئ یا فیکس میل څنګه مطلب د دوی خپل ایډرس دی د میلینګ په دې میلینګ ایډرس په باندې به تاسو هغوی ته دا سینډ کوئ ایمیل نه دی ایمیل چې دی الکترونیک مطلب میسج لکه جیمیل یاهو دا نه دی میل دی چې مطلب دوی به تاسو ته خپل پی او بوکس ایډرس درکوي په هغه پی او بوکس ایډرس باندې به تاسو دا هغې له سینډ کوئ او بیا بل چې دی فیکس دی فیکس له لارې تاسو کولی زیات خلک به تاسو فیکس پېژنئ چې یاره فیکس له لارې څنګه دی نو دا تاسو کولی شئ وروستو باران شي تاسو ډیجیټل فیکس هم لېږلی شئ نو بیا د دغه دوو لارو تاسو کولی شئ دې ته اپلای وکړئ دا EIN دا فارم SS4 دا به موږ فل کوو څنګه د فلنګ طریقه ده دغه اپلیکیشن به تاسو ډاونلوډ کړئ دا زه ډاونلوډ کوم نو دا ډاونلوډ کله چې ډاونلوډ کړئ د دې لپاره بیا لاندې دلته څه انسټرکشنز دي چې دا انسټرکشنز باید تاسو وګورئ چې یاره دې کې باید څه څه موږ ته پکار وي نو اول لومړی دا دی چې تاسو باید یو لیګل نیم ورکړئ مطلب د تاسو باید ټول نه مخه دا وي چې اول به لومړی تاسو LLC کریټ کوئ LLC باره کې تاسو ته ما تېر لیکچر جوړ کړی دی نو ځکه ما هغه د دې نه مخکې هم کوو چې یاره باید موږ ته یو LLC پکار ده کله چې تاسو LLC اپروف شوه USN ستاسو LLC اپروف شوه او تاسو په نامه شوه نو هغې نه بعد به تاسو څه شئ EIN نمبر دپاره اپلای وکړئ بیا هم چې اپلای وکړه نو دا ټریډ نیم باره کې تاسو نه بیا په تپوس کوي زه به دلته راشم